سوزیم ختم ده دوړه غړیم نشته کار روزګارم نشم کولی بیمار یم الله در باندې رحم وکړي دا بس کو دلته څه کوې مدرسې ته نه تلې پیسونو پسې راغلم سهار نه د سکول نه راشړلی وم او په ما باندې د مدرسې هم پیستې او د سکول نه ته ماله پیسې راکړه چې زه یې هلته جمع کړم ښه ځه ته مدرسې ته لاړ شه او زه څه چل در لګوم الله به خیر کړي درز ویله می ورزم هغه خو ډیر په سور کې دی هر کال یو مره کوي کیدای شي څه زکات مکات وي هغه راکي راسه جونیا دا ما سره لګته کینا زه سار عمرې ته روان یم او د ځان خیال به ډېر ساتي او چې څه دې سودي نه لګي چې ځان سره بله راوړم زما ګران کاکا جان زما هېڅ هم نه لګي صرف ما له هلته ښه ډېره دوا وکړه او چې راځي نو د ځان سره ما له تسبیح راوړه چې زه پې دلته ذکر کوم انشاءالله ما چې غاډې ته ځي او بیا ما تاسو سره خپلو کې تر ځمنې تر الله تعالی مال حال دولت هر څه درکړي او هر کال عمرې ته ځي نو که څه زکات مکات یو بس دي چې هغه مال راکړي ځکه چې کور کې ماشومانو پسې د سکول پیسونه جمع شوي او بیمار هم یم ډېر سخت کار روزګار هم شم کول مالا چې الله پاک مال حال لا کړې سستا د پاره نه راکړې او پاتې شو زکات امر او جکه ورکړي او تت لېش کاکا جان ډېر بد دی ونه کړه چې دا ترز ویلې خفه کړلو هر کال عمرې له ځي خیر دی که لږې شان پیسې دې دې له ورکړې وې خپل د ترز وی دی د ده ورته ضرورت دی هغه د علماو بیانونه دې نه دي اورېدلي علما وایي چې ستا سره په خپل کور کلي ګاون کې غریب وي او ستا عمر عاج نه کېږي او ستا سره په خپل کور کې خپل تره زوی دی او غریب دی او ته روان عمرې لې ستا دا عمره نه کېږي ته عباس دغه پیسې حج کوي یو خو یې مونږ د خلک په ارامو پیسو باندې حج عمرې رسي مکه خو یو ښکلی ځای دی ته چې مکې له ځي مطلب دا مطلب الله تعالی تعالی دعوت یې کړ چې را مطلب راشه او ته چې په حرامو پیسو باندې څه نو دا مطلب داسې چې ته بې دعوته دی الله تعالی کوم نه دی ډېر افسوس